بسم الله الرحمن الرحیم د لوی او مهربان خدای په نامه باندې خپل ټولو بسم ښاغلو الله لیدونکو ته الرحمن الرحیم د لوی او مهربان خدای په نامه باندې خپل ټولو بسم ښاغلو الله لیدونکو ته الرحمن الرحیم د لوی بخښنه غواړم لږ تخنیکي دغه پیدا شو خیر په هر صورت باندې خو زموږ ټول ښاغلي لیدونکي د دنیا په هر کونج کې چې هستئ دلته امریکا کې په اروپا کې په افغانستان کې او زموږ دا خپرونه همدغه لحظه تاسو ژوندۍ بڼه باندې ګورئ ټولو ته هرکلی وایم ستړي مه شئ په خیر راغلی زموږ په خپرونه کې لږ ځنډ راغی تقریبا یو 15 دقیقې موږ ناوخته شو بخښنه غواړم دا موږ لږ څه تخنیکي نواقص هر وخت موږ له پېښېږي نه پوهېږم چې دا یوازې موږ له پېښېږي او که د نورو خلکو ته پېښېږي او یا دا زموږ خپرونه باندې دغسې څه قیودات دي دا معلومه نه ده خو دغسې مشکلات موږ ته همیش کله کله پېښ شي نو د دې په وجه باندې ستاسو ټولو نه معذرت غواړم عفه غواړو انشاءالله دا به ټول اصلاح کړو خیره نن د سپتمبر 11 ورځ کال 2025 دی زموږ اواز د ساروان د میډیا نه تاسو ګورئ او اورئ قدرمن عزیزانو مونږه په دغه معمولا زموږ د خپرونې دغه اصول او پرنسیپ دا دي چې دا په هر هفته کې دا خبره تکراروم ځکه چې ماګه کسان چې نوي زموږ خپرونه ته لومړي ځل لپاره راځي هغه لږ آشنا شي زموږ د خپرونې سره هغه دا چې موږ د تیرې اونۍ په مهمو واقعیاتو باندې یو سرسري نظر کوو او خپل اصلي موضوع ته به وروسته راځو نو زموږ په دې اونۍ کې اصلي موضوع چې وه موږ غوښتو چې په دې باندې خبره وکړو چې دا د کونړ په زلزلو کې ډېر کسان شهیدان شو ډېرې کورنۍ خراب شوې حتی کورونه خو ټول وران شوي دي کلي وران شو د شهیدانو تعداد ورځ په ورځ د خاورو نه رسیدل کېږي او زیاتېږي دا یوه ستره غمیزه ده او ډېره اوږده هم شوه او دا به لا نور هم پسې اوږدېږي ځکه چې پرون ما یو خبر ولوستو چې په هغې کې راغلي وو چې داسې کلي دي چې تر اوسه پورې لا څوک ورته رسېدلي نه دي چې د هغې ځای نه مړي راوباسي اوس هم بخښنه غواړم اوس هم دا حالت روان دی په دې حالت کې د څومره چې دنیا کولی شو څومره چې خپل افغانانو کولی شو دنیا د هر ګوټ نه خلکو د خپلو وطندارانو کومک ته مرستې ته ځانونه چا ورسول په هر طریقه شو چا نقدي کومکونه وکړو چا جنسي کومکونه وکړو د قطر هیواد هم ډېرې مرستې راولېږلې هندوستان ولېږلې نورو هیوادونو خپلې مرستې ولېږلې د زلزلې ځپلو لپاره دا ټولې قابل د یاداورۍ دي خو یو خبره پکې ډېره مهمه ده چې هغه زموږ او ستاسو خپله د افغانانو موضوع ده هغه دا ده چې دا په کاناډا کې یوه مؤسسه ده د لیکوالو د ستراتیژیک مرکز په نامه باندې دې مرکز وکولی شو د ټولو خلکو نه مخکې لومړنی ضرورت شو د صحي او طبي موادو رسولو او دی په دې باندې قادر شو چې هلته یو مرکز جوړ کړي په دغه کې په کونړ کې او دوه مرکزونه په دریانور کې دوه مرکزونه په کونړ کې جوړ کړي په هر یو کې تقریبا یعنی اته نفره ډاکټران ټول په مجموع کې او دوه درې څلور کسان نرسان دي پکې دوی پکې هلته کار کوي او دا مریضان تداوي کوي زخمیان ګوري په دې باب موږ سره ډېر راپورونه را سره دي که فرصت میسر شو انشاءالله ټول که مې وکولی شو دا به ټول خلکو ته وښیو دلته نو دې کلینیکونو په ډېر حساس وخت په خپل وخت کې او په ډېر لږ وخت کې وکولی شو چې هغه خپل کومکونه خلکو ته ورسوي ناروغان زخمیان ټول تداوي کړي یوه قصه پکې راغله چې ویل کېږي چې خلک راځي چې زخمیان دي چې ډاکټران یې ګوري هغه شدیده ملاریا لري ځکه ډېر خلک دي هلته په ملاریا مصاب دي د ملاریا مرض سره دچاره دي هغه عاجل د مرکز تصمیم ونیو چې د ملاریا لپاره دوا هلته ولېږي اوس یې د ملاریا لپاره هم دوا لېږلې ده خلکو ته تداویګانې د خلکو کوي لګېږي او دوه سکشن یې پکې جوړ کړو دوه برخې یوه برخه د ښځو لپاره ده چې د ښځې علیحده لار لري علیحده خلک دلته ورځي د سیاسي معایناتو لپاره د نارینهو ځای بیل دی کمپونه هم همدا رقم دي او دا کمپونه په ډېر مشکلاتو باندې جوړ کړو په ډېرو سختیو یې جوړ کړو ماته په یو راپور کې یو چا خبر راکړه چې ویلې په کوم ځای کې چې دوی غوښته چا کمپ جوړ کړي دا مخکې دې نه چې هغې ځای ته ورسېږي څلور پنځه ساعته دوی پیاده مزلونه کړي دواګانې دا شیانې په یو ډېر مشکل هغه ځای ته انتقال کړه بیا هلته ځای نه و چې دوی پکې خیمه ووهي د خیمې لپاره ځای نه بیا هلته کوم ځای و نو هغې کې جوارو پټی و چې جوار پکې و د هغې سړي سره خلکو خبرې کړي دي نو ورته ویل چې دغه ځمکه دې موږ له په کرا راکړه
ول هغې کې جوار دي، ول د جوارو به هم پیسې ورکړو، د جوارو پیسې هم ورکړي، دغه نور هم ورکړي، هغه ځمکې دا سړي نه پکې راکړي، دا سړي له دې هم خدای خیر ورکړي، برکت دې وویني چې دا خپل شین فصل نه تېر شوی دی، د 100 روپو په مقابل کې ورته دغه خپله ځمکه یې ورکړه چې دا خلک خپل کمپ ولګوي. دلته کمپونه لګېدلي دي، همداسې په درینور کې 2 کمپه لګېدلي دي او لګیا دي خلک د خلکو د تداوۍ لپاره. دا په تېره اونۍ کې یوه ډېره مهمه واقعه وه د کونړ د زلزلې په متعلق باندې. زلزله خو وشوه، خلک مړه شو، شهیدان شو، کورنۍ ورانې شوې، کلي وران شو. اوس دا خو بېرته جوړول غواړي، دا بېرته سمبالول غواړي د خلکو ژوند، دا بل زه نه پوهېږم چې د دې لپاره به لا څه پلان نیول شوی که به نه نیول شوی، خو داسې خبرې واورېدل شي چې بعضې سرمایه‌دارانو ځکه ډېرې پیسې د دې شي لپاره وقف کړي دي او بعضې خیریه مؤسسې لاړ شي هلته یو څو دیوالونه جګ کړي، رنګ ورته ورکړي او موږ کوټې جوړې کړي او حسابونه بیا ورته برابروي. دا شیونه هم روان دي هلته او د دې د مخنیوي لپاره هم کار پکار دی. د افغانانو بد خصلتونه دي، هغه پروژې پیدا کړي چې یو څه پکې بیا خپل ځان له ګټې وکړي، خو د خدای فضل دی د دې شیونو مخنیوی شوی دی. د ټولو خبرو په څنګ کې یا د حکایتونو په څنګ کې چې یوه خبره چې په خلکو کې ډېره زمزمه کېږي، حتی زمزمې دلته هم را رسېدلي دي، خلک د طالبانو د امارت د برخورد نه د زلزلې سره ډېر سخت خوشحاله دي. خوشحاله په دې دي چې په ډېر حساس وخت کې هغه ځایونو ته چې قطعا لاره نه وه، دا د کومندو قطعات یې ولېږل، هغې په هلیکوپټر نه هغه فلمونه هم نشر شوي دي، په پړو کې راښکته شو، خلکو ته ورسېد، ورته کومکونه کړي. دغه حالت خلکو ته یو امیدواري ورکړې، دلته خلکو ته خوشحالۍ کوي. البته دا یو نیک کار دی، به ټول یې تقدیر کوو، موږ ټول تقدیر وکړو. د دې په څنګ کې بیا ورته نورې اوازې او دروازې هم ورپسې دا مخالفین جوړوي. خبره داسې نه ده چې دا د مخالفینو دروغونو اوازو باندې اوس ټول خلک پوهېږي او خلک پرې خپل سر نه خوږوي، خو خبر چې دوی هسې خپل ځان له زحمت ورکوي، په حقایقو باندې د دروغو پردې اچوي، لکه څنګه چې په دې نورو مسایلو کې دوی مصروف دي، د افغانستان په تاریخ کې، د افغانستان د ژبو په مسله، د افغانستان په مسله، د افغانستان د فرهنګ او کلچر په مسله باندې، په قومونو کې د اختلافاتو د زیاتولو لپاره په دې ټولو خبرو کې دوی مصروف دي او د ټولو شیانو په مقابل کې بس یو څو ډالر د کوم ځینې اخلي، چاته پیسې ورکوي. دغه ویډیوګانې هم راووتې، په خلکو کې میډیا کې نشر شوې، ډېرو خلکو اعتراف وکړو چې د پیسو پیشنهادونه ورته شوي. دا ټولې بدبختۍ دي زموږ په وطن کې، په دې ملت کې د اجنبیانو د خوا نه ورځ په ورځ پراخېږي. د دې په څنګ کې دغسې لوی غمیزو سره هم موږ مخامخ کېږو. د پکتیکا غمیزه، د پکتیا غمیزه، د هرات زلزله، د کونړ زلزله، د ننګرهار ولایت د لغمان او دا ځایونه، دا ټول د طبیعي مشکلات هم ورسره مخ کېږو. نو په داسې حالاتو کې یوازینی یو شي ته چې خلک ضرورت لري هغه دا دی چې یو بل ته سره لاس ورکړي، کومک شي، مدد وکړي یو بل سره او د دې مشکلاتو مخنیوي وکړي. او د دې هغه لویه خبره دا ده چې د امارت اسلامي فریضه ده چې د خلکو په منځ کې د وحدت، اتفاق، ورورۍ، د دې د ټینګښت لپاره، د ملي یووالي د جوړېدو لپاره دوی باید خپل پلانونه ولري، طرحې ولري، دا طرحې باید عملي کړي، دا د ملت خلک یو بل سره رانږدې کړي. وطن په هغه وخت کې او د ملت هغه وخت کې یو د بل سره نږدې کېږي، بیا ټول په مجموع کې د خپل حکومت سره یو ځای کېدای شي چې حکومت د ملت خوښې ومني او ملت د حکومت د اوامرو اطاعت وکړي، د نیکو اوامرو اطاعت وکړي. هغه وخت یو قوي ملت او قوي مملکت جوړېدای شي. او دې لپاره زه نه پوهېږم دا خلک ورته کار کوي که نه کوي، خو ستره نقیصه پکې همدا یوه ده چې د 5 کالو نه را دې خوا ته ټول خلک لګېدي دي، په هر ټلویزیون کې، هر میډیا کې، هر اخبار کې، هر کانفرانس کې، په هر ځای کې هله د جنکو مکتبونه خوشې کوي، د جنکو مکتبونه خوشې کوي. دا یوه بهانه ده. هغه فارسي کې یو متل دی، وایي څه خبرم دستي بیبي دانه شد و بر بیبي بانه شد. دا اوس یو خبره پیدا شوې ده د ټولې دنیا دپاره، خلکو دا بهانه نیولې ده. د افغانستان په ولس باندې مشکلات خلق کړي دي، پیسې کمدل شوې، تجارت ضعیف دی، زراعت نشته، خوراک قیمته دی، غربت اسمان ته وختو، بیکاري بیخي سرحد نشته دی. دا دنیا په امارت اسلامي نه دی راوړي، دا زموږ په ملت باندې راوړي. مسؤلیت د چا په غاړه دی؟ د امارت اسلامي په غاړه باندې دی. امارت اسلامي باید په دې فکر وکړي چې ډېر شیونه به یې زده کړي دي د حوادثو او واقعاتو نه. دا
زما په لنډه تبصره هم دومره ده. نن د نړۍ په تاریخ کې یو ورځ ده چې ډېره مهمه ده دنیا لپاره. او زما د نظر نه 11 سپتمبر څو کاله وړاندې چې په امریکا کې دا لوی بلډینګونه ووهل شو، دا په جهان کې د یو جهاني بدلون او د جهاني ستراتیژیو د تبدیلیدو لپاره یو لویه دروازه خلاصه شوه. د دې ورځې نه را دې خواته په دنیا کې ټولو سیاستونو تفاوت وکړ. دنیا سیاسي قطبونه یو د بل نه بیل شو، سره قطبونه په کې معلوم شو. جهان د یو قطبۍ د خوا نه بیرته بریک ونیو، بیرته ودرېده چې بیرته د بلې خوا ته لاړ شي. دغه ټولو حالاتو باندې او د دې ورځې هغه بد حالت، بد سوری او کرغړن تصویر چې په افغانستان کې راغی چې زمونږ خلکو پکې ډېره قرباني ورکړه او مونږ د دې قرباني شو. د 11 سپتمبر قربانیان افغانان شو او ذخر شهیدان مو پکې ورکړل. وطن مو یو 20 کاله د امریکا او 40 نورو مملکتونو د غصب لاندې و او نمایشي جمهوریتونه جوړول مونږ ته بیرته مونږ ناغسته جوړول او بیرته را ناغسته. د جمهوریتونه پیسې خې ډېر راغلي. د دې مملکت سیاسي فقرا پکې ټول میلیاردران شو او د پیسو خاوندان شو، چا ورته غږ نه کو چې دا پیسې څنګه راغلي، چیرته ځي، څوک یې وړي، په څه درد خوري. ټولو کاته ورته بس سترګې پټې وي، ړندې وي، چا غږ نه کو. دا بده ورځ او دا چې د افغانستان د امریکایانو او 40 نورو هیوادونو حلقوم ته ولوېده، د دې هم دلایل وو. د دې دپاره هم نورې خبرې دي. دا بیل یو لوی بحث دی. دې بحث باندې به په آینده کې که ضرورت ورباندې به وغږېږو، که نه اوس فعلا که زاځی صاحب، ګردیوال صاحب چې دواړو ته ستړي مه شم وایم په خیر راغلی. ما لویه تبصره په دې خبرو باندې وکړه، نور نه اوږدومه. زاځي صاحب ته راګرځم. زاځی صاحب دا د کونړ په حالاتو باندې که تاسو سره څه د وینا وي خو ډېر ښه دی، او که نه لرئ خبرو نو په دا 11 سپتمبر باندې که تا غوښته یو څه خبرې لري دا به سره واورو ستانه او خبره به د همدې ځای نه را شروع کړو. سلامونه نیکې هیلې ګران خادم صاحب، ګران ګردیوال صاحب، لیدونکو او لیدونکو او وطنوال ته وړاندې کوم. ګوره دا څو لسیزې کېږي چې زموږ وطن کې تر نن ورځې پورې دا سیاسي بحثونه کېږي او ډېر زیات جنایتونه په افغانستان کې وشول. یو خو دغه طبیعي پیښې دي، یو هم دغه سیاسي پیښې دي. واقع ته درته وایم چې اوس مثلا دغه بهر کې چې د یو شمېر دي د قومي مسایل ته لمن وهي، دغه ټیک ټاکو کې دي، کار څه بد و بلا کې دي. زه همیشه غږیږم په افغانستان کې دا مسایل اصلا مطرح نه دي. اوس مثلا همدا د امریکایانو نظامی بیز و په کونړ کې، هغلته طالبانو چې د هغه کمپیوټر، انټرنیټ، تلیفون او د ډاکټرانو د مسایلو داروګانو، نرسان، دا ټول هلته شتون لري. نوی تقریبا دا 2 ورځې کېږي چې دا یې جوړ کړی ده. او له بلې خوا نه همدغه د هزاره اقوامو خلکو، د نورو ولایتو خلکو، دا ټول تللي دي کونړ ته د دغو خلکو سره مرسته، د مرستې لپاره د کونړ د خلکو سره. خبره دلته ده چې په افغانستان کې دا مسایل اوس نشته دي. یو خو دا دي چې دغه تبلیغات دي، منفي تبلیغات دي د بهر کې کوي. او تاسې وګورئ چې په دې څو لسیزو کې خصوصا د جهادي جلادکارانو په حاکمیت کې اکثریت افغانستان ولس که میندې وي، که خویندې وي، که پلرونه و په رواني ناروغۍ باندې مبتلا شوي و. هر چا دا فکر کولو چې زوی به چې بازار ته لاړ، دا وخت به چې خپل مور پلار ته ویل چې را بنغی تشویش به یې کول. هغه مګم اوس فضل د خدای ده دغه ناروغي ټغر هم د افغانستان څخه د رواني ناروغي ټغر ټول شوی ده او خلک اوس په خپل آرامه ژوند کوي، ژوند ته ادامه ورکوي. بل دا ده چې دا طبیعي پیښه ده او د دغې پیښې عامل هم همدغه پخواني جنګي جنایتکاران وو. ځانونه یې ماړه کړل د وطن لپاره او د هېواد لپاره هېڅ ونه کړل. د دې ولس ټول هغه سرمایه ځان سره یوړله پردیو هېوادو ته. لکه چې موږ د خپلو میندو، پلرونو سره، ورونو، خویندو سره مینه او محبت لرو، د وطن سره یې لرو. هر هغه سړی چې مثلا د مور او پلار او خور په خپل غېږ کې نیسي
همدغسې که موږ تاسې خپله د خپل هېوادوال د خپل هغه وطن مین شخصیتونه چې وطن ته او ملي وحدت ته ژمن دي په غېږې کې ونیسو د ملي وحدت په افغانستان کې تامین کو نو د دغو بدبختیو لمن به ټولېږي. افغانستان و چیزی گندم تر و چیزی آسیا کن دا څه بریدونه چې پر افغانستان باندې وشول که د بهرني یرغلګران راغلل دا خو په خپله زه تاسو ته ووایم خادم صاحب چې دا دریمه نړیواله جګړه وه. تاسې وګورئ چې په جاپان کې 46 هېوادونه وو چې په افغانستان باندې برید وکړلو. په جاپان کې ناکاساکي و هیروشیما کې اتوم بم واچولو، په افغانستان کې د B-52 بم یې واچولو چې دا د هغو بمونه یو څه کم وو، مګر 46 هېوادونو دلته جګړه کوله په افغانستان کې. دا په خپله په میلیونه انسانان ووژل شول او د یو څه مې دلته لیکلي وو بله دا و چې افغانستان هم تجزیه شوی و اعلان یې نه و شوی. تاسې وګورئ چې دغه جهادي رهبران چې وو په خپلې سیمه کې دوی قدرت درلودلو. مثلا یو د کابل ښار په 8 برخو ویشل شوی و. خبره دلته ده چې اوس موږ د ملي وحدت هڅې کوو اما دا هماغه پخواني جنګي جنایتکاران د ملي وحدت په ضد باندې پروګرامونه جوړ کړي دي. افغان نیستم، افغانیت قبول ندارم. مثلا همدغه د افغانستان د تباهۍ بنسټ ایښودونکي احمد شاه مسعود وزګړی هغه غواړي خپل پلان پر افغانانو باندې تمویل کړي چې دی یو ملي قهرمان و، مګر په خپله دی افغانیت هم نه مني، افغاني تذکره هم نه مني او ځان ته وایي چې زه افغان هم نه یم. دغو ټولو مسایل ته به دغه چاته چې دا وطن او د ملت ګران ده باید متوجه شي. نور د دغو کورنیو جنجالونو نه د بهرنیو هېوادونو څخه باید ځانونه وژغوري. همدغه اوس راغلو د 11 سپټمبر ته چې نن ورځ ده، هغه کې هم د یو شمېر همدغه د جمهوریت په وخت کې د جلادي رهبرانو تګ و راتګ و امریکا ته. زه نه پېژنم چې دا څوک و، د چارلي شین په نامه باندې یو څوک و چې دی د کومې ورځپاڼې غړی و یا رهبري د ورځپاڼې لرله، هر څوک چې و ده دا راپورونه وړاندې کړي دي چې 19 میاشتې وړاندې د 11 سپټمبر نه دغه تګ راتګ د افغانستان امریکې ته و چې دا یو شمېر په افغانانو په امریکې کې ژوند درلودلو، ژوند یې کولو چې د هغې جملې څخه مثلا حامد کرزی و، زلمی رسولي و، خلیلزاد و، علي احمد جلالي و، انورالواق عهدي و او دا به ناستې ولاړې کولې. مګر دې سړي لیکلي دي په خپل راپور کې، دا راپورونه په مخ کې نشر کړي دي چې په هغه ورځ چې دا غونډه لاسلیک کېدله 14 کسه افغانان پکې ناست وو. زه نومونه نه اخلم چې هغه څوک وو، چې وخت یې راشي زه بیا نومونه اخلم. دا امریکایانو ته سره توافق وکړو چې دوی پر افغانستان باندې برید وکړي. موږ همدغو په خپلو دغه د څه دپاره کرزی واک ته ورسېدلو، ولې د بن په غونډه کې ده ته واک ورکړل شو او دی د جمهور رئیس په توګه وټاکل شو. دا خو ټوله مخکې نه مخکې د امریکا او د غربي هېوادو همدغو هېوادو چې پر افغانستان باندې برید کړی و دا ټوله د پلانونه سنجول شوي وو. اوس ټول افغانانو ته معلوم دي چې چا دې وطن ته خیانت کړی ده، چا جنایت کړی ده. دا تیرو مسایلو پسې به نه ګرځو. اوس باید د هېواد د رغولو وخت دپاره باید کار وکړو، د هېواد راتلونکي لپاره کار وکړو، د هېواد د راتلونکي نسل لپاره کار وکړو، ملي یووالي ملي وحدت لپاره کار وکړو، د افغانستان د جوړولو لپاره کار وکړو. دغه سپکې ورږې کدوسرې دا ټول پېژندل شوي دي. په دوی باندې نن ما یادونه وکړله، دا مې اشتباه وه، د دوی نومونه مې واخیست. نو نور د دوی یادونه لازمه نه ده، ولې دوی د تاریخ تورې کندې ته سپارل شوي دي، دوی پېژندل شوي څېرې دي، دوی د افغانستان قاتلین، د افغانستان رانب کوونکي، د افغانستان جنایتکاران دي. نوره باید هغه چاته چې د وطن او د ولس او د هېواد ګران وي، که مانه چېرته پوښتنه وشي زه به یې ځواب ووایم. پرته له هغه زه نه غواړم نوره په دغو سپکو کدوسرو باندې خپل وخت ضایع کړو، ولې دا د ګردیوال صاحب خبره چې دا ټول ډزول شوي کارتوس دي. نو د دې لپاره زما په ټول افغانانو غږ ده چې که غواړئ د وطن د ولس او هېواد راتلونکي
د دغو ټولو څو لسیزو غمیزو څخه وژغوري. په ټولو اقوامو مې غږ ده، که د شمال نه تر جنوبه، د شرق نه تر غربه پورې، چې خپل یو بل په غېږ کې ونیسي، د ورورۍ فضا رامنځته کړي، قومي جوړښتونه رامنځته کړي او بیرته د وطن څخه د دغو غمیزو ټغر ټول کړي او د ملي یووالي، ملي وحدت لپاره یو لوی تاریخي افغانستان لپاره هڅه وکړي چې دا د ولس د افغانستان په ګټه ده. فقط یوازینی وړاندیز چې لرم هغه دا دی، امارت اسلامي ته ګرچې تا مخکې یادونه هم وکړله، دوی باید خپل لاسونه ولچک نه کړي، دوی باید په خپله ځان ته دښمني جوړه نه کړي. هغه مشروع غوښتنې چې ولس او نړیوال ترې لري، چې هغه مهمه عمده یې همدا دی چې د امریکایانو ملګرو ملتونو که وزارت خارجه د امریکا وه، که سپینه ماڼۍ وه، که امنیت شورا وه، دوی د اعلانونه هغه استازي کړي دي چې موږ تر څو چې د نجونو مکتبونه خلاص نشي، موږ د امارت اسلامي سره خبرې نه کوو. نو د دې لپاره دوی هم په دې باندې ښه پوهېږي چې دا مکتبونه باید خلاص شي. که د 4 کالو کې درسونه تحصیل دوام درلودلی، اوس به ډېرې ډاکټرانې نرسانې فارغې شوې او د کونړ دغه دردېدلي، ځورېدلي او دردمن ولس سره به یې مرسته کړې وای. اوس اوازه ده چې د 50 هغه چورلکې چې ازبکستان او تاجکستان ته وړي شوي دي، هغه بیرته دوی افغانستان ته ورکوي. معلومه نه ده، بس په دې خبري رسانیو کې، فیسبوکو کې دا خبرې کوي. نور څه نه لرم، مننه. تشکر کوم دادا صاحب. پرون یو راپور ما ولید، هغه 15 طیارې بیرته راغلې کابل کې ښکته شو. یو راپور ما ولید، طیارې بیرته راغلې. د ازبکستان، قزاقستان، ترکمنستان، قرغیزستان، تاجکستان، دغه 15 هیوادونو په خپلو منځونو کې جرګې درلودې، هلته خبرې کړې دي او بالاخره دې فیصلې ته ورسېده چې د دې نه وروسته به افغانستان د یو همکار ملګري په حیث باندې موږ یادو، نه د یو څه نومونه به چې د نورو پخوا اخیسته ورته، په هغې نومونه به قطعا یادی نه څوک، بلکې افغانستان به د یو همکار او ملګري هیواد په حیث په منطقه کې یادېږي. دا زما په نظر باندې دا چې څوک خوشحالېږي که خفه کېږي، دا په سیاست کې یو لوی موفقیت دی د امارت لپاره او دا لویه کامیابي ده چې دوی وکړه په دې 15 کالو کې دومره دوی وکړه چې دا 15 هیوادونه په دې قانع کړه. دا چې د شاته څه خبرې دي په هغو پورې زموږ کار نشته، موږ اقتناب ته ګورو، په دې ښکاره ګورو. دا یو سیاسي موفقیت دی. دغه موفقیت نه کرزي ته په نصیب شوی و او نه غني ته په نصیب شوی و، نه د هغې نه مخکې د چا سره و دا موفقیت. دا یو کامیابي ده په سیاست کې. دا چې څنګه یې کوي او څه سیاست لوبوي دا خلک، تر شا یې څوک دي، څوک مرسته کوي، څوک کومک کوي، د چا طرحه، د چا پلان دی چې هغه همداسې عملي کېږي. هر چا چې وي دا زموږ په ګټه دی. ډېره ښه خبره. فقط یوه خبره غواړم چې وکړم. د دې نه وروسته زه په دې نتیجې ته ورسېدم چې زه امکان لري تاسې هم، ګردیوال صاحب هم، دا نور دوستان هم خپلوان په افغانستان کې ټول لري، تلیفوني خبرې ورسره کوي. زه خو د خپلوانو سره خبرې کوم. تاسې باور وکړئ دوی ټول وایي چې بازار د خوراکي موادو نه ډک ده، خو اقتصادي وضع په ټوله نړۍ کې خرابه ده، ځان ته افغانستان نه ده. دا خو د افغان ولس ملامت نه ده، د امارت اسلامي خو ملامت نه ده، دا خو هماغه جنایتکار ډلې وي چې د وطن د دغو بدبختۍ سره مخامخ کړو. نور تر څو عملا یو شی ثابت نه وي، نور باید موږ تاسو چاته اجازه ورنکړو چې د دوی پر ضد باندې خبرې وکړي. ولې دوی د خپل سیاسي اهدافو لپاره کوي. مثلا دومره خلک ته په د ژوندانه کې، نن زما یو ملګری هغه سره مې خبرې وکړلې، ما ته یې وویل چې زازی صاحب مرکې دي اورم، مګم زه دومره خوشحاله یم دا خبره راته وکړله. وایي ته باور زازی صاحب په خدای وکړه چې هغه چا چې رواني ناروغي لرله، هغه ټول هغه ناروغان په خپل سر تداوي شول، صحت یې ښه شو. ولې هېڅ اندېښنه نه لري، هر څوک ځي خپل کورو ته، ژوند ته، خپل کاروبار کوي، چا سره دا ستونزه نشته ده. دا چې دا اوس د منفي تبلیغات روان دي، دا د دوی په ضد، دا ټول تبلیغات سر د ستر ملت پښتون په ضد باندې روان دي. نور باید موږ د دغو سپږو ورږو خبرو ته د ویښته قدر ته ارزښت ورنکړو. پرېږده چې د امارت اسلامي باید هغه څه ستونزې چې ورکړي دوی باید حل کړي، چې دا سړکونه باید داسې ښایسته جوړ کړي دي چې ولاکه په امریکا کې هغسې سړکونه وي. موږ تمام ورځ په خبري رسنیو کې، تلویزیونو کې ګورو د کابل ښار د ولایتونو د منظرې. بخښنه غواړم. خواهش کوم، تشکر کوم. دا خبرې شته دی، موږ د مشکلاتو سره مخ یو، ټول ورسره مخ یو، خصوصا
خصوصا یو د اجیر خلک په دې وطن کې دی بل هیڅ خبره نه لري، فقط د ټول دښمنی او مخالفت د پښتو سره دی په افغانستان کې، او بل کومه غوښتنه هم نه لري، کوم وړاندیز او پیشنهاد او ستراتیژي د افغانستان لپاره نه لري، کوم بل فکر هم نه لري، فقط د پښتنو ده. پرون یو چا سره ما د صدیق فرهنګ د زوی مصاحبه اوریده، نو د په دې خپل خبرو کې ویل چې دغه د مخکې دینه چې تاسو سوال ته ویل زه جواب ورکوم، زه د ټول لیدونکو نه خواهش کوم چې دا زما خبره لږ په دقت اوري، زما خبره د چا په مخالفت نه دي، زما خبره د چا په دښمنۍ نه دي، زما خبره د چا په څه خبره هم داسې نه دي، داسې نه دي، او یو بېطرف سړی مو تاریخي هغه روایات او صبره دغه وایم یاداشتونه مې د خپل پلار چې دي د هغې نه یې لګیم او وایم چې دا شروع یې وکړه په دروغو باندې د پښتنو مخالفت تر اخره. هغه پلار کتاب تاسو لوستلی دی چې څومره د پښتنو په ضد یې لیکنې کړي دي؟ ما لوستی هماغه صدیق فرهنګ. چې ده شروع وکړه چې یک دفعه یې نوشته شد چې پښتو زبان ملي نو څه وشو چې پښتو زبان ملي ده، نو چې ولیکل شو په مکتوب کې دا دې باندې څه وشو، پښتو ټولنه جوړه شوه. خو ډېر ښه وشو چې پښتو ټولنه جوړه شوه، ښه وشو که نه؟ دا پښتو او پښتون 4,500 کاله د فارسي ژبې د استعمار لاندې ژوند کړی دی، اوس یې نه کوي. تا له قهر درځي؟ دا پښتون ویښ شوی دی، ویې نه کوم ستا دا پنج کتاب نور په خپله حجره کې نه لولم، نه د خواجه حافظ ولم او نه د خواجه محمود لولم، نو تا ته قهر درځي په دې باندې؟ دا خو زما حق دی. بس دغه تبلیغات دي د دوی، پښتون تر شد پښتو تر پښتون دوی د پښتنو نه دا غواړي چې پښتنو تاسو د خپل غرونو ته بیرته راشئ، همالته قرار کړئ، هېڅ کې غرض مه کوئ، موږ پرېږدئ چې مملکتداري وکړو، په موږ اعتراض نه کوئ. د امریکې نه یوه ښځه تللې ده کونړ ته، اوس همالته ده، هغې ویډیو یې نشر ته سپارلی دی، په خپله خوله یې وویل چې ما د هېڅ ښځې نه، د هېڅ ماشوم نه، د هېڅ ځوان نه، د هېڅ سپین ږیري نه وانه اورېدل چې دوی ویلي وي چې موږ سره مرسته نه ده شوې ده، موږ وږي یو. وایي دا څه تبلیغات چې د دوی په ضد باندې د امارت اسلامي په ضد باندې کېږي، دا هماغه پخواني قاتلین جنایتکاران دي. زه زازی صاحب ګردیوال صاحب زه حیران د دې خلکو د بېمعنی دښمنۍ ته، دا تجارتي دښمني زه ورته وایم، دا د تجارت لپاره دغه یو قوم سره دښمني ده. د جوزجان نه ما یو خبر کې ولوستل، د جوزجان نه په لاریو کې پخه ډوډۍ کونړ ته تللې ده. دا چې ملي یووالی نه دی څه ده؟ تمام ورځ پروپاګنډ هم ټوله دنیا نیولې ده چې هلته په وطن کې دښمن دغه ظلم روان دی، په وطن کې داسې روان دي، په وطن کې داسې روان دي. والله که هېڅ خبره نشته په ملت کې، دا ملت دغسې کلک نه وي، اوس به وخته تکت تکه شوی، تکت تکه شوی. دغه بد سړی دوستم قاتل رهزن دا ټولو فسادونو سره د انتخاباتو په وخت کې دغه ټولو نه بېل نه شو، په تلویزیون تلو کې ونه ویلې، ویل هغه ویلې چې افغانستان باید تجزیه شي، زه راووتم د اشرف غني خوا کې ودرېدم، په خپله دوستم وویل. دا څنګه لګېږي دا خلک د دې وطن سره دښمني کوي، د قوم سره خپل ځان سره دښمني کوي. او ته په دې خبرو باندې بېرته تللی شوې افغانستان ته، د خدای په وحدانیت درته قسم خورم چې د ټول اسلامي امارت لښکر دې ستا شاته چې تالته شپه ونه کړي د خلکو نه، د ستا حفاظت لپاره چې دا غونډ اسلامي امارت ودرېږي او تا وساتي، والله که د شپه وشي یو لوی ملت پسې د 6,000 کالو یو زوړ تاریخي ملت پسې ته راپاسېږه، د یوې ډډې پورې سپکې وایه، د بلې پورې سپکې وایه، د بلې پورې سپکې وایه. ما افغان نه یم، خو مو سوال موږ تا ته کله ویلي چې ته افغان یې که نه، بلا مې درپسې خدای د سر افغان کوم. یو خپلوان مې تله ده، ملګری مې هم ده، خپلوان مې هم ده، نن یې تلیفون راته کړی و د کابل نه، ما ته ویل چې توریالی جانه که کابل ته راشي ولاکه بېرته دې زړه وشي چې جرمني ته بېرته لاړ شي. وایي دونه امنیت راغلی ده، دونه ارامي ده، هر څه دومره پریمان دي، هغه کابل ولاکه وپېژنې چې کابل ته به حیران پاتې شي چې په کوم اروپایي هېواد کې په کابل کې نه وي. نو بس نور موږ څه غواړو چې په افغانستان کې امنیت سوله تامین وي، خو وروبه دا ټول شان کېږي، خو لږې بدبختي خو طالبانو ته نه وي پرېښودلې. ګوره دا اوس یې وخت راغی ګردیوال صاحب، ستا په اجازه باندې ستا خو دا انتظار دی زما خوښېږي، خو بیا ورته خفه کېږم.
دا خبره ما تر اوسه پورې نه ده کړې، په هیڅ ځکه مې نه ده کړې، مګر اوس زه راغی اوس مې وکړم. د کابل ښاروال والله او بالله د سرو زرو د مډال مستحق سړی دی. دا سړی د شپې د ورځې کار کوي. ته راشه د کابل قواره یې بدله کړې ده بیخي 4 کلونو کې. دا تاسو سره 21 کاله دا مملکت تاسو سره و، پیسې هم در سره وي، قرارداد امضا شوی دی، یو عسکري بیس جوړ شوی دی، څه ورته وایي پیسې وتې دي د خزانې نه، ټول شیونه شوي دي. وخت خلک راځي چې وګوري چې دا بیس وګوري، یا ځای د عسکرو دپاره جوړ کړی کونځي کې دا کوم شی و هغې دپاره جوړ د جمهوریت په وخت کې چې راغلي دي چې ګوري هېڅ نشته، قطعا اصلا نشته دی، تیږه ولاکه چا ایښی په یو نامه باندې خلکو پروژه اخیستې، پیسې وتې دي، څه امریکایانو وړي او څه همدغه خلکو وړي دي، خپل منځونو کې سره تقسیم کړه. الله اکبر، راپور یې په وایټ هاوس کې اوس هم پروت دی. تا د دې وطن سره دغسې وکړه، تا پسې به خلک راشي. خلک آرزوګانې لري، خلک هیله لري، خلکو ته وطن ګران دی. داسې نه ده چې خلک دا ټول وطن به همداسې لکه تاسو غوندې چې په وطن تجارت کوي. ګردیوال صاحب آخري خبرې ستا دي، ستا خبرې اورو. زه غواړم ستاسو نه چې په دغه یوه موضوع باندې لږ رڼا واچوې. دا د نن ورځ چې 11 د سپتمبر دی او د افغانستان کې ډېر بد واقعات او حالات پرې راغلل، د دې ورځې نه را دې خواته موږ څه خیر ولیدو که نه؟ موږ ته څه شی راغلی؟ نه، د لویو بخښونکي خدای په نامه او د څاروان د غونډې د نننۍ ورځې ګډون کوونکو ملګرو او ټولو اورېدونکو لیدونکو د سلامونه. نه، زه اول د کونړ په هکله م لږ یو څه ویم او بیا هغه 11 سپتمبر ته م راشه، او دا په ژغل نظر په دې دغه چې په دې باندې ډېر تحقیقات شوي دي، دا داسې زر په خلاصېدو نه دی. اول خو د کونړ دا مرستې چې د هر ځای نه شوي دي او هر چا کړي دي، رښتیا چې د قدر وړ دي. که چا 1 روپۍ کړي او که چا 1 میلیون کړي، بالکل ټول ډېر زیات د قدر وړ او په پراخه پیمانه باندې ما چې څومره تعقیب کړل، ډېر هرې خلکو طبقې خلکو نه، د وړو او غټو پانګوالو نه، د شخصي خلکو نه، د وړو او غټو رستورانونو دوکانونو د خلکو نه او شخصي خلکو نه، دا ډېر د قدر وړ دی. دا پکار ده چې همدا شوي، او دا په حقیقت کې رښتیا هم د انسانیت او افغانیت او اسلامیت هغه اساسات په ځای کوي کوم چې رښتیا په حقیقت کې پکاري. دا وکړ. دویمه خبره پکې دا ده چې ډېر پروګرامونه د بعضې خلکو ما وکتل چې هغه ډېر د ښه نه دي. بعضې خلک د دغې مرستو نه یو قسم لمبرې جوړوي او ویډیو کلپونه جوړوي او یو قسم کوي چې دغه تجارت ته زه په ښه نظر نه ګورم. دا نه دی پکار. کومک چې کوی خلکو سره کوی، کونړ ډېر ځورېدلی، افغانستان ټول ځورېدلی دی، کونړ خو بیا دا اوسني وخت کې زلزلې ډېر ځورولی دی. نو پکار دا دی چې د دې ځورېدلو خلکو او ځپلو خلکو په بنیاد باندې دلته سوداګري او تجارت او لمبري جوړول بالکل نه وي، ځکه دا د اسلامیت، انسانیت او د پښتونولۍ تقاضا نه ده. هر څوک چې کوي ښه کار نه کوي، پکار ده. دویمه خبره دا ده چې زه کله کله همیشه وایم چې موږ له پکار دي چې په دې 13-15 لسیزو کې په افغانستان کې کومې غوبلې تېرې شوې، موږ له یو قسم د قسمونو باندې ځانونه بیرته منظم کول پکار دي. او د هغې معنا دا ده چې ځان په یو قسم د قسمونو په سیاسي یا غیر سیاسي ډلو ټپلو کې تنظیمول په دې پکار دي چې که نن کونړ سره دلته د مثال په توګه په ډېرو سختو حالتونو کې مرسته کېږي او دلته خلک منظم وي، دلته ټولنې منظم وي او ولس منظم وي، دا به په ښه طریقه سره شوی وي. زه په دې متیقن یم او پوره باوري یم چې د کونړ سره کومې مرستې شوي دي، دا کونړ 100 وارې پې داسې ابادېږي چې هېڅ امکان د ایروپ په پیمانه پې ابادېږي. یو څه لیستونه چې ما وکتل او یو څه پروګرامونه چې ما ولیدل او کوم کومکونه چې وشو، په خدای یعنې په قسم څوک حق نه لري په داسې رسنیو کې چې دا څوک کوي، خو زما باور دی په دې باندې چې که نمایي د دغې کومکونو په حقیقي معنا کې د کونړ د خلکو سره وشي، کونړ ولا چې د ایروپ غوندې جوړ شي. پکار ده چې دا وشي او ټولو کونړیانو له پکار ده چې لمبرې جوړې نه کړي، بلکې رښتیا د دې ټولو شیانو پوښتنه مو وکړي چې چا څه وکړه او کمې پیسې په کم ځای کې مصرف شولې.
بنیادی خبره دا ده چې دلته لږ ډېر خلک شخصي او لمبریم جوړي چې زه د هغې هم کله کله لږ ډېر طرفدار نه یم، ځکه چې دا یو ولسي چوکاټ کې او په بشپړه پیمانه موږ چې ویو که په 15 لسیزو کې افغانستان خراب شو، نو افغانستان خراب شو، د دغې افغانستان بیرته جوړېدل، بیا رغونه، ملي هویت او ملي استازیتوب، دا هم یو خلک تا نه غواړي که نه. که هر څوک شخصي لګي لمبرې جوړوي نو دا ملي هویت او ملي مشرتابه به څنګه رامیازنته کېږي؟ نو موږ یو قسم په لارو باندې روان یو چې دا لارې کږې وږې دي سمول پکار دي. زما به په همدې ځای کې په دې باندې غږ چې دا ډېره مهمه ده چې اول خو ډېر زبردسته کار شوی چې د کونړ د خلکو سره کم کومکونه وشو او روان دي او کېږي، او د کونړیانو نه به مې دا تقاضا او هیلې چې واقعا د دې کومکونو چې هلته شوي دي او بیا خلک ورځي او رسنیو ته حقیقتونه او واقعیتونه هم وایي چې رښتیا څومره کومکونه وشو، څومره کورونه جوړ شو، څومره څوک چې شهیدان شوي دي هغه خو شهیدان شوي دي، خدای دې جنتونه په برخه کې، خو د دې ځپلو خلکو او چې څوک زخمیان دي د هغوی بیرته رغونه او په راتلونکي کې زیاتي باید کونړ ځان له دې زلزلې د خاطره نه، افغانستان راتلونکي باید موږ او تاسو دپاره د یو بیلګې مثال لري چې موږ د راتلونکي افغانستان د راقابو کولو دپاره یو ملي مشرتابه، یو ملي کړنلاره او لاره په ګوته کړی شو چې واقعا د دغه بې ځایه لمبرو جوړولو، د بې خوند او پیکه کارویګانو نه چې خلک کوي او خپل مارکیټ په جعلي توګه پراخوي، د هغې خلکو او د هغې جعلي مارکیټونو په کلکه مخنیوی وشي. دویمه مې دا اندېښنه په بل پروګرام د څاروان کې ما جوته کړله چې ډېر خلک خپل عکسونه اخلي هلته او خپل نوم او خپل دکان، خپل شرکت او خپل ډله او خپل ډله ټپله پې مشهوروي. دغه کارونه هم لږ ډېر د ملي چوکاټونو په ملي چوکاټونو کې ډېر به ارزښت نه برېښي. په کار دی چې سړی رښتیا هم د راتلونکي افغانستان د بنسټیزې ښېګڼې دپاره داسې کارونه وکړي چې موږ او تاسو زیاتي په قلاره قلاره دې وړو لارو نه اصلي لارو ته مخه کړی. دویمه خبره چې دا د کونړ په هکله، دا د 11 سپټمبر خبره خو ډېره اوږده ده او په کار دا دی چې په دې باندې زموږ خلک او بعضې پروګرامونه څو بار د ډیالوګ په قسم باندې بحثونه پې وکړي او مرکې پې وکړي. دغه د دروغ او ډرامه وه جوړه شوې وه 11 سپټمبر او ما نه اوس نوم مې هېر شو ځکه زه نن موضوع ته پوره تیاری مې نه لاره، خو یو ډاکټر دی کېدای شي وروسته راته نوم رایاد شي، هغه په چویس کې دی او اکثره وخت داسې ډېر غټ د په تلویزیونونو کې مرکې کوي او هغه په 11 سپټمبر باندې یو غټ ډسکشن او بحث جوړ کړی، هغه ښکاره وویل چې دا قصې مشې چې کوم په 11 سپټمبر باندې شوي دي افغانستان یې پکې خراب کړ، دا ټوله بانه وه، د امریکایانو په خپله کړي، د افغانستان سره د دې هېڅ تعلق نه و. او که ستاسو ډېر ملګري به په دې باندې پوهېږي، دې ته حاجت نشته دی. کوم عربان چې هلته ونیول شو 19 کسان او په د سنترو باندې په امریکا کې برودونه کړي، هغه ټول عرب وو، څوک د عراق او څوک د یمن او څوک د سعودي عرب او څوک د سومالیا و، هغې کې د افغانستان هېڅوک هم نه و. نو دا نور ټولې خبرې چې اخر کې ما کم یې اورېدلې، لا ډېر نور تحقیقاتي څېړنې چې ما لوستې وي هغې کې دا هم وایي چې اصل کې دا کوم طریقه باندې چې دا ټریډ سنټرونه خراب شولو دا بالکل د پخوا نه جوړ شوي بنیادي پروګرامونه، هغه د امریکایانو خپله پروګرامونه ولې کړي، څنګه یې کړي، په دې باندې ژور بحث پکار دی او د متخصصینو بحث هم پې پکار دی. خو دا ټوله بانه رښتیا افغانستان ته وه او افغانستان یې پې خراب کړ، ځکه چې موږ او تاسو څوک نه لرله، موږ او تاسو د پښتون هم څوک نه و او د برځواکونه کوشش کوي چې کوم یو ضعیف غړی چېرته پیدا کړي او بیا په هغې بانه جوړه کړي او بیا خپل موخې او هدفونه پې ترسره کړي. نو د 11 سپټمبر هم د امریکایانو خپلې دسیسې او ډېر خلک وایي چې دا CIA خپله کارونه د هغوی پروګرامونه دي،
په دې کې د افغانستان هیڅ برخه نه وه. په دې نامه باندې چې بن لادن هلته خلک تربیه کړي دي او پلانې دا ډرامې دي او موږ ته د افغان ولس ته سترګو ته خاورې شیندل دي. په دې کې د افغانانو واقع ته هیڅ شی هم نه وه، نه د افغانستان نه څوک پکې او نه پکې ملاوش وو. نو دا ټولې بانې ډرامې دي او موږ او تاسو ته زبرځواکونه جوړ کړي، خو موږ له وش پکار دي چې موږ او تاسې د دې تېرو 15 لسیزو نه داسې یو زده کړه وکړو چې رښتیا یو ملي مشر صاحبه او د ملي ارزښتونو په چوکاټ کې د افغانستان د راتلونکي دپاره او د افغانستان د بیا رغونې دپاره رښتیا نوې لارې او کړنلارې په ګوته کړو. دا ګوره د وخت او زمانې تقاضا هم ده او موږ لم پکار دی او په همدې ترتیب سره زما د ډېرو ملګرو نه او د خادم صاحب نه هم دا تقاضا او هیله ده چې بعضې مسالې که هغه د افغانستان د ملي ارزښتونو په چوکاټ کې که هغه د ملي هویت په چوکاټ کې موږ او تاسې ډېر په بحث وکړو او دلته یې د بحث موضوع وګرځوو او په اخره کې یو نتیجې ته ورسېږو چې افغانستان زموږ دی، موږ به یې آبادوو. دا زموږ ذمهواري ده، دا نه د امریکایانو ذمهواري ده، نه د پاکستانیانو ذمهواري ده، نه د روسیانو ماماګانو، نه د چینیانو، نه د ایرانیانو. افغانستان به افغانان آبادوي او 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 د دوی وطن دی او دا ذمهواري به موږ او تاسې منو او د دې نه ځان لرې کول یا اوږه خالي کول دا ګورې هم ظلم او هم جرم دی او هم ګناه ده او دا نه ده پکار. خدای هم ژوندي لره. ګردیوال صاحب ډېر تشکر. ښه لنډه تبصره دې وکړه په دې ټولو مسایلو باندې. د کونړ په موضوع کې رښتیا ستاسو خبرې قابل د دقت قابل د غور دي. خلک باید په دقت سره واوري. دا خبره ډېره مهمه وي. یو خبره چې زه زیاتول غواړم هغه دا ده چې دغه کوم 4 کلینیکونه چې په کونړ او لغمه دغه کې په درینور کې جوړ شوي دي، دې کې هیچا کومک نه دی کړی. دغه ټول مصارف د ډاکټرانو، نرسانو، معاشونه، دوا، هر څه چې دي دا ټول زموږ ستاسو یو تاجر دی په دوبۍ کې ګزاره لري، په کاناډا کې ژوند کوي، انجینر امین ظریف د خپل جب نه کړي دي. زامن هلته په افغانستان کې دي. زوی انجینر روهید نوید هلته دی، نوید زوی هملته دی. دا ټول وړي دي ځان سره او په خپله لګیا دی د خپلو بچو په وسیله او دوستانو او عزیزانو په مرسته باندې دا کمپون هلته ودرول. کومک د چا نه نه دی اخیستی. مګر زه دا خبره د خپل ځان نه کوم، د خپل ځان نه په دې خاطر کوم چې د دغسې ځایونو سره چې یو سړی دومره د خپل ځان نه قرباني ورکوي، په ما، په تا، په احمد، په محمود، په دې نورو خلکو باندې چې توانمندي لري، دا یې فرض دی چې لاس ورکړي، ورته یو لاسرسی ورته وکړي. اقلا دومره خو وکړي چې هغه ډاکټر ته په اصطلاح اوبه ورسوي. ډاکټران کیسه کوله 40 ساعته چا ورته ډوډۍ نه ده ورکړې. دوی مصروف شوي دي په کاروبار کې. ناوخته د شپې ډوډۍ خلاصه شوې ده، هر څه خلاص شوي دي، وږي قابل د قدر دی، قابل د تقدیر دی. دا شی زه تقدیر کوم، نور خلک به هم البته عزت وکړي. دا په امریکا کالیفورنیا کې هم دا یو کلتوري ټولنه ده د افغانانو، هغوی $1.5 میلیون مرسته کړې ده. خبر مې ولوستو. هغې $1.5 میلیون د خوراک دپاره او $1 میلیون د کورونو د جوړولو لپاره. او دوی لیږلي دي. او دوی چاته لیږي؟ خبره دا ده چې دوی چاته لیږي. دا د مرستې ده چې نورې کوي مستقیما دوی غواړي چې په خپله د چا چې کورونه ړنګ شوي دي او د کورنۍ غړي شهیدان شوي دي، مستقیما یې د هغو سره کوي. دا چاته دوی نه ورکوي دا ټولې مرستې، او ټول خپل استازي او نمایندګان لري. دا ښه کار شوی دی. دا ډېر ښه کار دی. موږ یې تقدیر کوو. دغه کلتوري ټولنه کالیفورنیا کې خدای دې ټولو ته عزت ورکړي، خدای دې ټولو ته خیر او برکت ور ورسوي چې د خپلو وطنوالو په دغه غمیزه کې ټول سره کېناستل، لاس یې سره ورکړ او دا لوی تکلیف یې په اوږه واخیستو. دلته ګوره په کاناډا کې زموږ بله مؤسسه ده، د افغان ټولنیزو خدمتونو مرکز. هغوی هم لګېدي دي، تر اوسه لا لګېدي، پیسې راټولوي. خو هغوی هم خپل ځان ته خاص پلان لري چې به پیسې په کوم ځای کې په څه مورد باندې مصرفوي. تر اوسه لګېدي، پیسې ټولوي او هغوی خپل ځان لپاره یو دغه لري، یو حد لري چې هغه حد ته ورسېږي نو بیا به د خپل پلانونه طرحه کوي. یعنې خدای دې غونډو ته خیر ورکړي. دلته دوه نور مؤسسې دي، یوه مؤسسه ده هغوی هم لګېدي، همدغسې پیسې راټولوي، کومکونه کوي. یعنې دا د کونړ غمیزه او د دې په څنګ کې د دې وطنوالو
دا مشترک لاس ورکول یو بل ته او دا کار کول او زحمت ویستل او د خلکو د اندېښنو کې ځان شریکول دې ماته یوه لویه امیدواري راکړه د آینده لپاره. هغه امیدواري دا وه چې که دغه حالت په همدغه رقم باندې همداسې ادامه ورکړي او ادامه پیدا کړي او انکشاف وکړي، موږ به نه یو، آینده افغانستان به ډېر ښایسته وي، ډېر ښکلی افغانستان دی. همدا اوس هم ډېر دا ښایسته که ده. اسلامي امارت وي که نه وي دا یې مهمه نه ده. زه د ملت په دغه باندې خبره کوم چې په ملي نظام کې به خلک ډېر ښایسته ژوند ولري، ډېر کلک د ورورۍ ژوند به ولري او ډېر با محبت او با صمیمیته ژوند به ولري. ځکه ټولو ته د 40 کالو د تاریخ نه هر څه زده کړه، خلکو ټولو ته نه زده کړه. هر پښتون دا زده کړه چې دغه نور قومونه زما ورونه دي، دوی سره باید ژوند وکړو او د نورو قومونو هم دا زده کړه د تاریخ نه چې موږ ټول باید یو بل سره ژوند وکړو، بله چاره نه لرو، ژوند باید وکړو. هلته په افغانستان کې دا خبرې نشته، ټول په دې بهر کې دا څو کسه دي دغه خبرې کې دغه محدوده جغرافیه چې موږ پکې ژوند کوو د افغانستان په نامه باندې، دا په ټول تاریخ کې ډېر لوی شوی دی، بیرته ورکوټی شوی دی. دا شی د منځه نه دی تللی. دغه کوم شی غیر د دغه برخې نه چې د پښتونخوا په نامه باندې د ډیورند منحوس سړي د یوې کرښې په نامه باندې موږ نه بېل کړی، دا زموږ اصلي وطن برخه ده. دغه مجموعه یادوم، یعنې دا لوی افغانستان یادوم. دا لوی افغانستان لوی شوی دی، ورکوټی شوی دی، لوی شوی دی، ورکوټی شوی دی. چنګیز پرې راغی، انګریز پرې راغی، ایران پرې راغی، بل پرې راغی، عرب ورباندې راغله سره. دغه محدوده نه وړه شوې ده، نه د منځه تللې ده، دا په ځای پاتې ده او دا به همدغسې په ځای پاتې کېږي. ولې؟ د دې دلیل دا دی چې په دغه محدوده جغرافیه کې چې دغه څه قومونه چې ژوند کړی دی، دا ټول لکه د ورونو غوندې یو بل سره ژوند کړی دی. ما سره یو فلم دی د حاجي جمعه خان په نامه باندې. حاجي جمعه خان د شمال په ولایاتو کې په کومځي کې دا زمونږ د کوچیو پښتنو نه دی چې هلته د نورو قومونو سره په یو کلي کې ژوند کوي. دا په ژمي کې په یخنیو کې ځي دغه ته پېښور ته، په ګرمیو کې بیرته راځي خپل کور ته. د کوچیانۍ ژوند دی. د ده دغه ټول فلم ما سره دی چې دی را روان دی بیرته راځي، د خیلخانه، د اولادونه، د ښځه لورګانې، بچیانې، لمسیانې، کړوسیانې، دا ټول ورسره دي، اوښانې دي، مالونه دي، رمې دي. ډېر جالب فلم دی، دا فرانسوي جوړ کړی دی، دا ډاکومنټري ده. د تا جمعه خان حاجي چې کله خپل کلي ته راورسېږي، دغه نور د دې کلي قومونه چې په دې کلي کې ژوند کوي، دا نور قومونه دي غیر د پښتانه قومونه، دا ټول دغه ته راوځي، دا څه ورته وایي، خراغلاس له بهر راوځي، پسونه حلالېږي، غویان حلالېږي هلته د دوی د خوشحالۍ دپاره. یاره داسې یو ښایسته ژوند لرلو دی خلکو، د دوی دا ژوند یې وښودو. د دوی په منځ کې دا خبره نه وه چې دا ستا کور دی، دا زما کور دی، د ده کور د هغه د کور نه ساتل نه کوو، د هغه کور د هغه د کور نه ساتل نه کوو. بهترین ژوند، د ورورۍ ژوند، مګر فقیرانه ژوند، د غربت ژوند، د غریبۍ ژوند. زما خیال دی چې لکه د افغانانو خیر په همدې غریبۍ کې دی، که پیسه داره شو ټول به یو بل وخوري. زموږ د خپرونې وخت بیخي پوره دی، لا زیات هم شو، په دغه لږ وخت کې ډېرې خبرې وکړې. آینده اونۍ ته به انشاءالله امیدوار یو، که ژوند باقي وي بیا ستاسو په خدمت کې یو، که موږ ژوندي نه یو تاسو ژوندي وي بیا موږ ته دعاګانې وکړي، خدای د ستاسو د دعاو له برکته دا وطن ته خیر پېښ کړي. الله پاک د افغانستان په خیر آباد کړي. الله پاک د په افغانستان کې د ټولو قومونو ترمنځ وروري جوړه کړي، د دغه تور مخونه تور شي او د دوی د خوارۍ او د دوی د چټي خبرې او بې ځایه د خلکو ځورول او تنګول دا د خدای د وطن نور کم کړي. الله دې تاسو خادم صاحب یوه خبره کوم، د ملت ملي یووالي ته مبارزه کول د پخپله یو عبادت. بالکل عبادت، بالکل عبادت، بالکل. موږ بل څه نه غواړو، موږ فقط همدغه غوښتنه ده. په دې یو شي چې زموږ نه خلک نه خفه کېږي، په یو شي نه خفه کېږي. زه یو مثال ورکوم. یو سړی دی، مریض دی، تکلیف لري او غواړي ډاکټر ته ځي هره ورځ او ځي ډاکټر ته چې خپل علاج وکړي. دا ګاونډی پرې ولې خفه کېږي چې ته ولې ډاکټر ته ځې؟ زه د یو پښتون په حیث باندې همدغه حالت لرم. په ما ظلم شوی، په ما تعداد شوی دی، زما حق خوړل شوی، زما حقوق خوړل شوي، زما تاریخ مسخه شوی دی، زما مشاهیرو ته سپک شوي دي، زما څه شی نه چې ټول دی ته شوي. نو که زه دا د خپل ځان په دغه غمیزه باندې ژاړم، ته ولې خفه یې؟ تا ته ولې قهر درځي؟
دلته که پښتون ته سره د یو پښتون شي پښتون یادوم چې ستا پرې ولې غوسه راځي تا ته ما ویلي دي کومه ورځ چې ته مه وایه دا خبرې ته مه کوه چې ما تاجک هستې کله مې درته ویلي دي کوم پښتون تاسو ته ویلي دي چې تاسو تاجک ناست دی مونږ خو وایو تاجکان هستئ در حالی چې تاسو پوه ناست دی اصلا کې تاسو تاجک ناست دی حتی په افغانستان کې تاجک نشته اصل کوم تاجک دی دا چې 15,000 کالو کې ته د 4.5 میلیون نه زیاتېږي 1 میلیون دې خواته 3 میلیونه خواته په تاجکستان کې 15,000 کاله ستا نفوس د 4 میلیونه دی تا نه خپل ځان ورک دی قوم نه ورک دی موږ چې ځوانانو په هغه وخت کې په کابل کې موږ به د خپلو منځونو کې زموږ یو ملګری هغه به تبصره کوله وایي دې وطن کې چې د چا نه قوم ورک دی او خپل قوم نه لري خپل ځان نه پېژني و یا ځان ته سید و یا ځان ته خوجه قوم ته نه ورک دی دوی نه قوم ورک دی دوی خپل ځان ته دغه وایي څه ورته وایي ما تاجک هستم تاجک دې وطن کې د کومه شو دا ستا په خبر په تایید سره یو خبره وکړه که د ستر ملت پښتون سره یو شي که پښه ودربوي دا سپږې ورږې تنې تښتي یاره موږ خو په دې زه خپله شخصا په دغه نظر نه یم چې څوک د چا ته خپې ودروي زه خو په دې نظر یم چې نه به چا ته خپې دربو نه دی څوک راته نه دغه څو کسان چې دا خبرې کوي دي دا 6,000 کاله هم د ورورۍ ژوند کړی دی بیا به هم کوو بیا به هم کوو بیا به هم کوو د ناعلاجۍ ژوند یا مې در سره کوم د ورور په حیث باندې که د علاج ژوند یا مې در سره کوم د ورور په حیث باندې هدف مې دا ده چې هماغه خلک چې د دغه قومونو په منځ کې اختلافات چې یغو ته مې دا ستاسو اصطلاح چې ګردیوال صاحب وایي سپږې ورږې دا ډېره ښایسته خبره ده دا سپږې ورږې دي بس خلاص نور شی نه دي او دا یو څو دانې دي دا یو څو دانې دي منظور مې ماغه ده نو هغه خو دغه خبره ویلې وې سپږې دپاره پوستین ته اور مات شو هغې ورته اور هم مات شو نه شي تللی بېرته افغانستان ته خلاص شو لږې اوس خلاص شو هغه چا چې د افغانستان پاسپورټ په انګلستان کې اوسېږه هغه سړی هم پولیسو کش کړی دی تا دروغ ولې ویلي ته خو راغلی وایې چې زه افغان یم اوس د افغانستان پاسپورټ یې رسېدلی چې زه افغان نه یم ته څه شي ثابته کړه هغه تحقیقات ولاندې ده دا په صلحه او دغسې واقعات دي تېرې شپې 160 کسان په امریکا کې نیولي دي چې امنیت عامه برهم کړی دی د خلکو آرامش یې خراب کړی چغې رمباړې رنډونه موټرونه څه بلا وایي دا ګنده ګنده بېنامه بې نشانه بیرغونه دا پورته کول په امریکا کې 160 نفره د تحقیقاتو لاندې امکان لري چې د امریکا څخه یې وباسي ډېر امکان لري یو هم قبول شوی نه ده دا ټول هغه لنډغر دي چې په تیاره کې ځوړند راغله امریکې ته دا جرمني ته چې راغلي هغې ته خو هم دغه دی اوس د جرمني په انتخاباتو کې که دغه ښه د انتخابات وګټل تاسو به په جرمني کې لوی بدلون وګورئ لوی بدلون وګورئ زموږ وخت پوره دی دوستان عزیزان اجازه غواړو ډېره مهرباني اجازه غواړو تاسو د خدای ژوندي ټولو ته د خدای خیر پېښ کړي افغانستان دی الله پاک د شر او د فساد او د خلکو د نورو غمیزو نه وساتي افغانستان ته آرامش او آسودګي راولي او انشاءالله دا توبه د خلکو قبوله شوې د خدای به راحت کړي امین ورځ مو په خیر په مخه خدای په امان